هغه وختونه چې ښځه پکې د خاوند نه ځان قربانوي او هغه سره د کوروالي لپاره زړه ښه کوي. دوستانو ویډیو را سره تر اخره وګورئ. نن سبا اکثره که وکتل شي نو کورني مشکلات زیات شوي دي، خلک ذهني طور باندې بیماران شوي هم دي او ډیر زیات خفګانونه په هر یو کور کې شروع دي. دوستانو د دې لویه وجه څه ده؟ دا معلومات تاسو سره شریکوم. او د ښځې او د خاوند په منځ کې ولې اختلافات ډیر پیدا کیږي او بیا ښځه دې حد ته رسیږي چې خاوند سره د کوروالي کول هم انکار کوي؟ دوستانو کو قتل شي نو زیات وخت سړی هم زیاتې کوي او په خزو باندې ظلم کوي، هغوی ته مینه نه ورکوي، ځکه که یو خاوند خپل خزی ته مینه ورکړي، هغې ته په مینه باندې ستوه پر اوړي او یا د هغې تعریف وکړي او د هغې د یو داسې کار ستاینه وکړي چې هغه کار په هغې کې وي، نو یقینا چې خزه ډیره زیاته خوشحالیږي او په داسې وخت کې فکر کوي چې خاوند مې زما څومره خیال ساتي او څومره ښه انسان دی. نو د خزو زړونه ډیر نری وي، هغه په دغه یو خبره باندې د خاوند ټول بد هیروي. نو په کار ده چې ښځو سره ډیر زیات ناکام وکړی شي. دویم دا چې که وس مو کیږي نو ځینې وخت خپلې ښځې ته یو داسې تحفه راوړئ چې هغه پرې خوشحاله شي. یقینا چې په داسې کولو سره هم ښځه ډیره زیاته خوشحالیږي او ستاسو نه خپل ځان قربانوي. دریم دا چې اکثره وخت خاوندان ډیر لري شي، مسافر شي او ښځه بیا خپل خاوند پسې خفه وي، نو چې کله بیا خاوند بیرته خپل وطن ته خپل کلي ته راځي نو ښځه بیا په هغه وخت کې هم د خاوند ډیر قدر کوي او د هغه نه ځان قربانوي. نو قدرمنو دوستانو، د دې ویډیو جوړولو مقصد مې دا و چې ښځو ته مینه ورکړئ او هیڅکله هم ورسره شر او جنگ مه کوئ، ځکه چې که هر څومره په کور کې لانجې وشي نقصان یې تاسو ته رسیږي، ځکه چې ستاسو په کور کې به خفګانونه نور هم زیاتیږي. تاسو راسره خپل نظر کمنټ کې خامخا شریک کړئ چې تاسو په دې باره کې څه نظر لرئ. او له نورو تازه معلوماتو لپاره زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرایب کړئ. ستاسو ټولو ډیره ډیره مننه.